راځو یوې بلې مهمې مسلې ته. د افغانستان د سولې عالي شورا نن د یوې اعلامیې له لارې د پاکستان د علماو د یوې شورا رئیس هغه وینا غندلې او رده کړې ده چې د رسنیو سره یې په خپلو خبرو کې په افغانستان کې انتحاري حملې روا او په پاکستان کې یې ناروا یادې کړې وې. دا چې د پاکستاني دیني علماو دا ډول بیانونه په افغانستان کې د سولې پر هڅو څه اغېز پرېښودی شي، په خپله د سولې د شورا له غړې میرمن هوا عالم نورستاني سره یې شریکه د کابل په سټوډیو کې. البته تاسو ته سلام وړاندې کوم، پوښتنه به هم ورسره شریکه کړم چې په راپورونو کې ویل شوي دي چې دا شخص چې په افغانستان کې انتحاري روا ګڼي دا د پاکستان د یوې مذهبي ډلې چې وهابي ډله یادیږي مشري کوي. ستاسو په نظر باندې د سولې هڅې د دې مولانا طاهر شافی په خبرو باندې څومره اغېزمنې کیدلی شي؟ اشنا صاحب ډېره مننه، زم سلامونه تاسو ته وړاندې کوم او ټولو لیدونکو ته. ستاسو د پوښتنې په ځواب کې باید ووایم چې په تاسف سره واقعا هم داسې خبرې د پاکستان د علماو د شورا د مشر له خولې چې د تاسف وړ دي، ځکه چې افغانستان یو اسلامي هیواد دی او دلته چې په انتحار کې څومره کسان مړه کیږي، شهیدان کیږي، وژل کیږي، هغه ټول مسلمانان دي. نو په دې خاطر باندې لازمه نه وه چې داسې یوه خبره د علماو شورا د مشر له خوا وشي چې په افغانستان کې انتحار یا ځانمرګي بریدونه روا دي. ځکه زه همداسې چې د سولې عالي شورا دا غندلې او رد کړې ده، زه یې هم د یوې میرمنې په عنوان دا ردومه، ځکه چې په دې پیښو کې تل ځوانان، زاړه، ماشومان وژل کیږي او یوه میرمنه پې باندې ډیره داغداره کیږي. په دې اساس دا د هیڅ د اسلام په هیڅ میرمن نورستانی، آیا دا ډیره اساسي پوښتنه ده؟ ټول دا پوښتنه کوي چې آیا د پاکستان د لوري نه همدا ډول خلک د دینی علماو د شورا مشي کوي؟ که فکر کوي نور خلک شته چې د سولې او امن دپاره معقوله طرحې وړاندې کړي او تاسو سره همکاري وکړي، وبخښئ. بلکل بلکل، په همدې شورا کې هم ډیر داسې غړي دي چې دا خو د یو شخص وینا ده، اما د دې شورا نور غړي زمونږ د سولې د عالي شورا هلو ځلو او غوښتنو ته یې لبیک ویلی، ځکه چې کوم کانفرانس چې په پام کې ده چې جوړ شي په مرکز کابل کې د افغانستان په پلازمینه کې، هلته ډیر غړي وو چې دا یې منلې ده. یعنی دا د یو شخص اظهار ده او چې ده کړی ده، یعنی په نورو باندې اغیزه نه لري. د سې علما هلته شته دي، اته د خپل د همدې شورا غړي چې هغې زمونږ پلویان دي او موږ سره د سولې په راوستلو کې هلې ځلې کوي او زمونږ غږ ته یې لبیک هم ویلی. بله، تاسو سره اصلا د پاکستان له لورې نه د امن په راوستلو کې د هیله مندۍ ویمه کم حرکت یا اختیار شته دی چې عملي بڼه به ولري یا به په راتلونکي کې به نتیجه ورکړي؟ بلکل، کله چې موږ سفرونه هم د پاکستان هیواد ته درلودل، د رسنیو له لارې ولیدل شول چې کومې ژمنې چې موږ سره کړې وې، ځکه د بندیانو خوشې کول و، هغه ژمنه یې سر ته ورسوله. هیله مندۍ ډېرې زیاتې موجودې دي، ځکه د افغانستان د امن په راوړلو کې د پاکستان رول ډېر رغنده ده او ډېر مهم رول پاکستان لوبوي، ځکه چې زموږ یو ګاونډی هیواد ده او بل متاسفانه چې ډېر ضرر هم د همدې خوانه ده، ځکه چې داسې چې د علماو شورا رئیس داسې اظهار بیان کړی، کېدای شي داسې نورې ډلې او داسې نور افراد هم وي چې همداسې نظر ولري، خو د لږکیو په جمله کې به راځي. او هیله مندۍ د سولې د عالي شورا سره ډېره موجوده ده، ځکه چې هغې و چې کوم ژمنې موږ سره کړې په ګډه مشترکه اعلامیه کې، نو هغې دې ته مجبوره دي چې ژمن پاتې شي، ځکه چې هغه په نړیواله کچه خپور شوې یوه اعلامیه ده او موږ هم د همغې په رڼا کې خپلو هلو ځلو ته دوام ورکوو او د هغې نه زموږ هیله او غوښتنه اوس هم ده، دا به وي هم چې څه چې موږ سره وي هغسې وکړي. بله، یوه وروستۍ پوښتنه راسره وه، هغه ستاسې د دې هڅو او کاري شورا په اړه وه چې په خپله سولې شورا بالاخره د سولې او پخلاینې په دې کوششونو کې. ستاسو شورا اصلا د پاکستان نه په دې وروستیو سفرونو کې ډېره راضي ښکارېدله او تاسې اوس هم ذکر کړله، څه تصمیم لري په نتیجه کې او راتلونکي کې اقدام به ستاسې باید څه وي؟ نو
زمنګ د دې کارونو په خاطر چې د بلتم سفرونه درلودل او د هغه سره لیدکاته درلودل د هغه لپاره یو ګډه کمیټه د کارونو د تعقیب لپاره جوړه شوې ده چې دا کارونه وخت په وخت نظارت کړي او ترینه بررسی وکړي په کوم ځای کې چې خدای مکه کوم تخلف رامنځته کیږي په هغه اړه به تصمیم نیول کیږي. لکه چې تاسو په خپله هم واورېدل چې کله د دې د پاکستان د علماو شورا مشر داسې یو بیان درلود، عجل د اصول عالی شورا هم خپل د اعتراض غږ جک او دای وغندله او رد کړله، نو په همدغه خاطر باندې کمیټه د نظارت او د څار موجوده ده او دې کارونو ته به څار به پی باندې کوي په هر ځای کې چې مشکل و هغه مشکل به رفع کیږي. بله، یوه بېرته دغه پوښتنه ډېره اساسه شوې ده په ټولو ټولنیزو رسنیو کې د پاکستان نه خصوصا چې خپرېږي د دغه شخص په اړه، د دې مولانا اشرفي په اړه باندې چې څه رپوټونه ورکړل شوي، خصوصا د 2011 کال د دې وی ډېرې عجیبه پېښې د په ډیر بد حالت کې ونیول شو چې نشه ووي او د ټولنیز کردار ډیرو خلکو ته په پاکستان کې دننه د منلو نه ښکاري، بیا د مشایخ او د علماو د شورا په نوم یادیږي چې بیخي مستقله یوه شورا ده. تاسو اصلا فکر کوئ چې همدغه ده چې د پاکستان حکومت د دې شورا ملاتړ لري او همدا شورا ده چې د دین او د علماو فتواوې چې صادرې همدا خلک دي فکر کوئ؟ بلکل، زه به اعلان دهم چې د پاکستان حکومت هم د داسې اشخاصو چې د مخه هم داسې کسان پیدا شوي چې بعضې خبرې د افغانستان په حق له درلودلې او ده هم درلودلې، د داسې شورا داسې شخصیتونه د داسې شوراګانو د مشرتابه نه لرې کړي که غواړي چې د افغانستان سره کومک او مرسته وکړي. او زما غوښتنه د داسې علماو نه دا ده، د داسې یو عالم نه چې ځان ته عالم د دین وایي، زه فکر کوم هغه ستونزې او هغه مشکلات چې هلته په ډیرو مختلفو برخو کې په ډیر فاش توګه په پاکستان کې جریان لري د هغې و په اړه باید دی خپلې فتواګانې صادرې کړي، نه په افغانستان کې چې داسې یو عمل چې هغه په اسلام کې اصلا ناروا ده هغه ته روا وي، باید د دې مخه ونیسي. مننه میرمن عالم نورستاني کورم ودان چې زموږ بلنه منلې وه او دې مهمې مسلې کې موږ سره شریکه شولې او جوابونه هم درلوده. کورم ودان.